د اوبو او انرژۍ وزارت او د مساینک تړون کوونکي شرکت ترمنځ د باغدارۍ د برېښنا بند د هوکړه لاسلیک. په پام کې د دغه شرکت د کاپیسا ولایت د باغدارۍ برېښنا بند د امکان سنجۍ جیوفیزیک او جیوتخنیک مطالعات په 8 میاشتو کې بشپړ کړي. د اوبو او انرژۍ وزارت د تړون لاسلیک د کابل او بیجینګ ترمنځ د اړیکو په پراختیا کې یو مهم ګام بولي او ټینګار کوي چې دغه بند به د مساینک کان د اړتیا وړ برېښنا تامین کړي. یوه حیاتي پروژه ده د باغداري بند توافقنامه موږ او دوی امضا کوو. نه تنها دغه د مساینک پروژه او د باغداري پروژه بلکې اسلامي امارت غواړي له خپل ګاونډي هیواد چین سره نور اقتصادي پروژې هم مخته بوځي. ښاغلی منصور دغه راز ټینګار کوي دا مهال په افغانستان کې په بیلابیلو برخو کې د پانګونې زمینه برابره ده او اسلامي امارت په دې برخه کې همکارۍ ته چمتو دی. په افغانستان کې سرتاسري امنیت راغلی ده، که خارجي سرمایه گذار ده او که داخلي، نو د افغانستان اسلامي حکومت من حیث د یو نظام د هغو د مال او د هغو د سر او د هغو ټولو حفاظت به کوي. چینایي مسؤلین هم په دې برنامه کې د دې هوکړه لاسلیک د دوه هیوادونو د همکارۍ د دوام برخه کې مثبت ګام بولي. چین او افغانستان پخوانی اړیکې لري. دغه اړیکو او همکاریو کې اقتصادي برخې هم شامل دي. موږ ډاډ ورکوو په افغانستان کې دغه همکاري په بیلابیلو برخو کې پراخې شي. د اوبو او انرژۍ وزارت د مسؤلینو په وینا د کاپیسا د باغدارۍ لوی بند جوړول وارداتي برېښنا ته د افغانستان اړتیاوې به په کلکه راکمې کړي او د زرګونه جریبه کرنیزې ځمکې د خړوبولو زمینه به هم برابره شي.